له پاکستان څخه هیواد ته د بیرته راستانه شوو هیوادوالو لپاره په تورخم سیمه کې د عمري پنغالي د احاطې جوړولو چارې بشپړې او د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو او چاپیریال ساتنې د مرستیال مولوي محمد خالص سجستاني له لوري په داسې حال کې چې د یو شمېر ادارو رئیسانو او مسؤلینو یې ملتیا کوله ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو او چاپیریال ساتنې مرستیال په دې اړه وویل دا پنغالی په 238.3 جریبه ځمکه کې د کابل ښاروالۍ د انجینرانو له لوري ډیزاین شوی او د بیلابیلو ادارو ملي سوداګرو او بهرنیو موسسو په مرسته چې په هغه کې د ژوند ټولې اړتیاوې په پام کې نیول شوي دي له پاکستان څخه د بیرته راستانه شوو هیوادوالو سره د مرستې په موخه جوړ شوی دی. کابل ښاروالۍ د یو خدماتي اداره په توګه د خپل ملت په وړاندې یو مسؤلیت درلود چې په دا خدمت کې ونډه واخلي. په دا خدمت کې کابل ښاروالۍ د کم فنس یا جال یا حفاظتي دیوال چې دی دا په غاړه واخیستل. تقریبا تر 15 کیلومتر پورې غزیدل سیم خاردار د کابل ښاروالۍ د داخلي لګښت څخه او د خپل محکوم هیوادوالو په خدمت کې پیش شوی دی. نن خوشحاله یو چې الحمدلله دا پروژه په ښه توګه خپل په وخت کې په ښه کیفیت سره تطبیق شوی دی. د یاد پنغالي احاطه د کابل ښاروالۍ لخوا د 3.5 میلیون افغانیو په لګښت د 5020 متره په اوږدوالي او 3.2 متره په لوړوالي سره د جال او 2503 اوسپنیزو ستنو څخه په ګټه اخیستلو د آریانا جوهر شرکت له لوري جوړ شو چې قراردادي شرکت هم د پروژې د پلي کېدو په مالي لګښت کې خپل دیني او ملي مسؤلیت ادا کړی دی. وطن ستا د وجود بدر ملنا کو وطن ستا د وجود بدر ملنا کو ستا جوړونا کو ستا بساتنا کو ستا بساتنا